کړی دی او چې دا ایسټ چې کوم ما په بیلنس شیټ کې ریکارډ کړی دی هغه مونږ داسې ریکارډ کړی چې دا ایسټ ما اخیستی په سودې ماینس اکومولیټډ ډپریسیشن مطلب یو ایسټ زما سره په بیلنس شیټ کې ریکارډ شوی دی د هغې په کیرینګ ویلیو باندې صحیح ده خو کېدای شي په بازار کې دا په بدل ریټ باندې خرڅیږي نو په سر ریټ باندې چې موږ دا ایسټ الو یا خرڅو هغه ریټ ته موږ فیر ویلیو وایو صحیح ده دلته کې څه وایي to ensure that a reliable figure is calculated for goodwill the consideration paid for a subsidiary must be accounted for at fair value the subsidiary identifiable asset and liabilities acquired must be accounted for their fair values دا خبره دا فیر ویلیو موږ د چا دپاره کوو دا فیر ویلیو خبره مونږ کوو د سبسیډري د پاره سبسیډري کمپنی ز علمه کنه نو چې دا ز علمه د د پاره وز پیمنٹ کومه کنسیډریشن پیډ چې ورته وي او د دې وز ګډویل معلومو زما به د دې ګډویل په کار او دې ته چې ما سونه اماونت پې کړی دی صحیح ده نو ګډویل به ماته علم معلومیږي چې د دې د اسټس ټوټل ویلیو زره وباسم چې د سره اسټس په سودی او د ز په سو باندې علم نو داغي ډیفرنس ته مونږه ګډویل ویلیو وس دا کم ایسټ چې د سره پراته دي پای کې خو به د بیلنس شیټ ویلیوز کنه چې په بیلنس شیټ کې د سره دا ایسټ په دې قیمت باندې دي خو مونږ به په قیمت باندې نه حسابو مونږ به په فیر پرایس باندې حسابو په فیر ویلیو باندې چې په بازار کې دا ایسټ خرڅيږي یا سوکالی مطلب سمپل مارکیټ ویلیو د دې سونه ده نو هغه ته موږ فیر ویلیو وایو The price that would be received to sell an asset are paid to transfer liability in orderly transaction between market participants at the measurement date. Simple خبره دا ده چې د asset په مارکیټ کې ویلیو سونه ده دغه ته موږ فیر ویلیو وایو صحیح ده نو چې کله زه سبسیډري کمپنی علما او زه ګډویل کیلکولیټ کوم نو زه پکې فیر ویلیوز ته ګورم بیلنس شیټ په ویلیوز باندې زه کیلکولیشن نه کوم تاسو په دې کانسپټ پوهیږئ که نه یې پوه پوه شو سر جی صحیح ده بیا دلته کې خبره کوي چې د subsidiaries identifiable assets and liabilities identifiable asset and liability مطلب په بیلنس شیټ کې چې دا کم asset او liabilities دي are included in consolidated account at their fair values for the following reason وای دا assets او liabilities مونږه چې کله بیلنس شیټ جوړو consolidated کم چې ګروپ جوړیږي وای پاغي کې مونږه په fair value باندې ولې لیکو نو اولنې خبره دا ده چې consolidated accounts are prepared for the perspective of the group rather than دا خبره مونږ مخکې کړی و چې کله مونږه دا ګروپ بیلنس شیټ جوړو یا کنسولیډیټډ جوړو نو مونږه دا سبسیډري دا جدا جوړ کړی پیرنټ دا جدا جوړ شي او کنسولیډیشن کې مونږه د دې دوه په جمع جوړو نو په جمع چې زه جوړو ما نو اگین دا خبره ده چې زه پکې ګډویل کیلکولیټ کوم او کنسیډریشن پیډ معلوموم نو که کم ایسټس په بیلنس شیټ کې دي ته په غي باندې علي نو په فیر ویلیو خبره پکې ته نه کې نو بیا خو مارکیټ نه خبره ډیره بدله ورازي صحیح ده بیلنس شیټس او بوک خبره جدا ده مارکیټ خبره جدا نو کم ټایم کې چې ته علي خو ته به د مارکیټ په پرایس به حسابې بیا وایي چې پرچیز ګډویل از د ډیفرنس بټوین د ویلیو اف ان ایکوایرډ انټیټي دا بیا خبره ده چې ګډویل مونږ څه ته وایو پرچیزډ ګډویل څه ته وایو کم کمپنی چې ته علي داغه ایسټ سونه دي او ته چې ورته سونه پیمنٹ کې داغه ډیفرنس او ایسټس بوکس ولا نه بیلنس شیټ ولا نه اکچوال چې مارکیټ کې داغه کوم ویلیو ده بیا د دې ورکینګ دلته کې کیږي چې including the fair value of net asset acquired in consolidated working adjust both column کله چې موږ ورکینګ نمبر 2 کو subsidiaries net asset موږ کیلکولیټ کو acquisition او reporting date باندې زم سره داغه شیر کیپټل شیر پریمیم او ریټین ارنینګ په دې درې هم خبره کړې و خو اوس پکې ریویلیویشن سرپلس راغی او فیر ویلیو ایڈجسټمنټ راغی ریویلیویشن سرپلس پکې ذکر راغی چې وستا کم ایسټ چې تاسو بیلنس شیټ کې دي ته داغه مارکیټ پرایس ګورئ نو په دې کې بس دې ایسټ سي چې هغه په بازار کې ګرانی مارکیټ کې به ګرانی او په بیلنس شیټ کې به ویلیو کم راځي نو هغه ریویلیویشن سرپلس به هم تدلته کې ریکارډ کې او بیا به داغه فیر ویلیو ایڈجسټمنټ سم کې وس به دا څنګه کیږي اوس به تاسو دا ساده چې کله موږ کنسولیډیټډ بیلنس شیټ جوړو یا ګروپ بیلنس شیټ جوړو نو په کم چې سیکنډ ورکینګ موږ کړو اولنې خداو چې سټرکچر جوړ کا دویم زم سره نت ایسټ اف سبسیډري نو پای کې به پنځو خبرو ته موږ ګورو اکوټي شیر کیپټل شیر پریمیم ریویلیویشن سرپلس ریټین ارنینګ او فیر ویلیو ایڈجسټمنټس وس فیر ویلیو ایڈجسټمنټس کیلکولیشن به څنګه کیږي ریټین د ریویلیویشن سرپلس ولا نن کرنٹ ایسټ کې تاسو ویلي دي او fair value adjustment به څنګه کیږي نو the fair value adjustment represent the amount required to adjust the relevant item from its current carrying amount in the subsidiary
balance sheet to its identified fair value. د دې خبرې مطلب دا بار بار ریپیټ کړی دا خو خبره هغه سیم ده مطلب یې څه دی چې کله زه دا سبسیډري کمپنی اکوایر کوم مطلب پرچیز کوم علمه او د دې سره یو نان کرنٹ ایسټ ټیپ په بیلانس شیټ کې یا زه بولی کم په بوکس کې یا د هغې کیرینګ ویلیو چې دا هغه د 1 لک صحیح ده فیر ویلیو ایڈجسټمنټ دا دی چې د مارکیټ پرایس وس زم سره دی فار ایگزامپل 1,10,000 په فیر ویلیو ایڈجسټمنټ کې به زما ایڈجسټمنټ څونه ځکه که ته داغه د بوکس نه ویلیوز راغستې خو 1 لک دی مارکیټ کې دا ایسټ خرڅېږي په 1,10,000 نو دا 10,000 چې کم ډیفرنس راځي د ایډجسټمنټ به زه کومه کنه نو دلته کې چې کم فیر ویلیو ایډجسټمنټ دی دغه 10,000 به زه کومه ایډجسټ کوم بعد هغې ته موږ څه وایو فیر ویلیو ایډجسټمنټ وایو صحیح ده نو فیر ویلیو ایډجسټمنټ موږ څه ته وایو چې کم ډیفرنس په بوک کې او مارکیټ پرایس کې راغلی دی نو د هغې ایډجسټمنټ به موږ دلته کې کوو صحیح ده څنګه کېږي مخکې ته په اګزامپل کوو ښه جي بیا وایي چې note that the total of issued share capital and share premium balances of the subsidiary will be the same خاص share capital او share premium دا د اولې نه خبره کوو چې دا به موږ نه چیړو دا چې څنګه زم سره په acquisition date باندې دي دغه شان به په reporting date کې نو پای کې به changes نه راځي کوم چې دا اولنی دوه دي equity share premium دا چې کم په acquisition date ته په reporting date دي دا هیڅ مسله نشته بیا وایي if you have different values for issued share capital at these dates either or both figures will be wrong تاسو اوس په خبره پوه شوي دا دواړه به همیشه صحیح یو شان دی خو که فور ایگزامپل په یو کوېشن کې تا ته رالو چې په دې دواړو کې فرق دی دا دواړه یو شان نه دي نو د هغې ریزن به صحیح چې په فیګرز کې په اماونټ کې څه غلطي شوې ده نو هغه به ته بیا کریکټ کې دی به کریکشن کې similarly if the subsidiary as a share premium account the share premium carrying amount should be the same نو څنګه چې share capital خبره ده this is the share premium خبره ده بیا زموږ سره راځي we at the reporting date make the adjustment on the face of the balance sheet when adding across assets and liabilities کله چې زه ګروپ بیلنس شیټ جوړوم او هلته کې څه ایډجسټمنټ دی نو زه به په بیلنس شیټ کې هلته کوم کوېشن کې راځي هلته به یې پیژنو ښه جي بیا څه وایي including the fair value of consideration paid in the consolidated working notes question ته راځي که نه اگزامپل یې راکړی دی چې دې به موږ څنګه کوو وایي confirm the basis of the shares exchange between the entity اول خو هغه structure جوړ کړه خبره شوه بیا وایي calculate the fair value of consideration paid based upon the share exchange of use صحیح ده څنګه چې موږ ګډویل کې کلکولیشن او باسو نو هلته کنسیډریشن تاسو نه پی کړی دی نو دا هم ته د بیلنس شیټ نه هم پته لګي هلته کې لیکلی که نه چې تاسو نه انویسټمنټ کړی دی دویم as issued share capital چې څومره د ایشو کړی دی مطلب د چې څونه شیرز کیپټل ایشو کړی دی multiply age required by P ratio fair value of P share نو کوېشن کې کوو ښه ورېږئ we check to see if P has accounted for the issue of shares in the cost of investment in S it in own statement of financial position if not you will need to do this as follows صحیح ده نو دغه ټایم کې چې زه fair value adjustment کوم نو د هغې دپاره به زه یو انټري وکړم چې ډیبټ به شي cost of investment مطلب cost of investment دا دی چې تا ته د اغستو دپاره څونه پیمنټ کړلی کومې ته چې موږ consideration paid ویلو بیا کریډټ به څه شي شیر کیپټل او شیر پریمیم ګورئ اول کوېشن کې موږ له ډایرکټ شیر کیپټل او شیر پریمیم راکړه او د هغې کلکولیشنز نه و اوس به څه قصه وي اوس به داسې قصه وي چې موږ له کم شیر کیپټل او شیر پریمیم راکړي دي که نه به موږ ډبل چک کوو موږ به چک کوو چې دنه فرض کوم 80% شیرز اغستې دي نو د هغه 80% څونه ویلیو راتله او دته ما څونه پیمنټ کړی دی صحیح ده نو د هغې دپاره به زه یو انټري کوم چې ډیبټ دکې ما انویسټمنټ څونه کړی کنسیډریشن مې څونه پی کړی کریډټ شیر کیپټل شیر کیپټل کریډټ کولو مطلب دا دی چې تا د شیرز اغستې نو د هغه شیرز سیوا شو شیر پریمیم تا که ورته په شیرز کې ګټه ورکړي بیا انشورز دیټ انکریز ان ایشوډ equity share capital and share premium also reflected که دغه هلته پکې څه انکریز راغلی نو په کار ده چې هغه پکې تشو کړي
بیا وی لاست کې remember that in addition to a share exchange the parent may also make an immediate payment of cash as part of the agreement نو که فور ایگزامپل دغلته سه ایڈوانس پیمنٹ کړی نو هغه پکې هم ته منشن کې دلته کې یو کوېشن راکړی دی مونږ ته څه وایي calculate the fair value of consideration paid by H to acquire control of SPAD. Instead, the accounting entry is required to account for the increase in share capital and share premium. دلته کې موږ یو کوېشن راکړی بیا پې ځان پوه کوي مونږ ته وایي ته fair value of consideration راوباسه مطلب چې څومره fair value په کار وه چې هغه پې شوی وی to acquire control of SPAD H company چې دا S company اغستې ده وایي پای کې consideration به څونه پې شوی instead the accounting entries دا بر انټری چې کومه مونږ وکړه وایي دغه انټری وکړه او مونږ ته دا شو کا چې increase in share capital او share premium څونه راغلي صحیح ده نو کوېشن موږ له څه راکړی دی وایي H acquired 75% interest in the equity share capital of S د څونه اغستې ده 75% یې اغستې ده 1 January 2006 consideration consisted of immediate cash ګوره په دغه ټایم د ته ویلی چې وای 75% ته واغسته نو په دې ټایم به موږ له څونه پیمنٹ راکې کیش 1.8 پر شیر اکوایرډ پلس ګوره یو خدای اګریمنت شو چې ته موږ له پر شیر ته چې څونه شیر زغستې دی پای کې با 1.8 پر شیر ته موږ له کنسیډریشن په کیش کې په دې ټایم راکې پلس H agreed to issue 2 shares in exchange for every 3 acquired بل د دې کار وکړو دا ورته وی چې په هر درې شیرز کې چې هغه ته اغستې دي پای کې به د لزت 2 شیرز در کومه صحیح ده At the date of acquisition, SPAD had 2 million equity shares of one nominal value each. The market fair value of one whose shares at 1st January 2006 was 3. ځان پوه کوي ښه اګریمنټ څه وشو چې ته به موږ له په هر یو شیر باندې 1.8 راکې څونه به راکې 1.8 به راکې بل اګریمنټ دا وشو چې هر یو درې شیرز ته الې نو دوه به درله پسې مونږ درکو دا یو قسم بونس شو کنه چې درې ته مونږ نه الې نو دوه پسې مونږ درکو at the date of acquisition اوس په دغه ټایم چې اغستا وی SPAD has taken 2 million equity shares د دې څومره شیرز الې 2 million equity shares اغستی صحیح ده د هر یو شیر نومینل خپل ویلیو څه ده 1 ده دا نومینل ویلیو ده مارکیټ پرایس چې ده دا غي څونه ده 3 ده مطلب څه دی چې د خپل نومینل ویلیو 1 ده په مارکیټ کې څو ده په 3 ده او دته حساب کړی وسونه ده په 1.8 ده صحیح ده نو انکریز اف شیرز دلته کوس موږ ګوري ځان به خبره پوه کوي ښه دته اغسته په سو ده په 1.8 ده په سو ده په 1.8 دی علي خو په مارکیټ کې دی ویلیو څونه ده 3 ده نو چې وس دا کمپنی د دې شیرز په 1.8 باندې زواله ما نو زه به په خپل ګروپ بیلانس شیټ کې بیا په 1.8 نه حسابوم صحیح ده زه به په څو حساب په 3 به حسابوم کنه مارکیټ کې ویلیو ده تاسو ما د تاسو له एग्जांपल در کوم فور ایگزامپل تاسو د یو کس نه موبایل واغستو په 30000 باندې صحیح ده په 30000 ته د موبایل د دې ملګری نه واغستو وس هغه ایمرجنسي کې خرڅو یا چې د تا ور سره بیا خو کړه دا غي ډیر ریزنز کې دي شو ته په 30000 واغستو خو اکچولی دا موبایل په مارکیټ کې په 100 ملاوي دي شي خرڅې دي شي په 50000 باندې نو دلته کې پوینټ دا دی چې په 30000 خو تا واغستو خو اکچولی خدا په 50000 دی په مارکیټ کې کنه نو ته بس کې په 50000 با دا ریکارډ کول غواړي دا انکریز چې کم دی فیر ویلیو کې دا به ته شو کې په خپل سټیټمنټس کې صحیح ده دلته کې بیا دا قصه ووري 1.8 د شیر دی دی ورته چې په 1.8 تعالی مو شیر درکو په هر یو درې شیرز پسې به تعالی دوه شیر مونږ درکو یو دا خبره شو بیا وای چې دا 1 مليون 2 مليون شیرز غستې دی او دا یو شیر په مارکیټ کې درې ویلیو ده دا غستې په 1.8 ته او دا خپل ویلیو 1 ده صحیح ده نو اوس مخې ته ګورئ Sincerely, Curley number of shares the sona agastidi 75% of 2 million 1.5 million nazi. Gora. Da H company munga agastida daga total equity shares sona di. Daga total shares di 2 million shares di. Page ke munga sona agastidi 75% pake investment shave de no 75% the 2 million sona rala 1.1 million 1.5 million munga agastidi. وس تا کیش سونه پې کړی دی تا اغستې دی په 1.8 باندې او شیرز تا سونه اغستې دي 75% کم چې 1.5 میلیون نازي نو 1.5 میلیون ملټیپلای بای 1.8 ټوټل ورته تا پیمنٹ سونه کړی دی 2.7 میلیون کړی دی ټوټل پیمنٹ مونږه سونه کړی دی
2.7 میلیون کړی دی. د دې انټری به څنګه راشي؟ ډیبټ مونږ ویلو چې کنسیډریشن پیډ، کنسیډریشن ور تاسو نه پې کړی 2.7 میلیون. کریډټ به شیر کیپټل شي او کریډټ به شیر پریمیم شي. وس ډیبټ تاوري کو کاست اف انویسټمنٹ یا کنسیډریشن پیډ 2.7 میلیون ناغه، بیا کریډټ بینک ہوتا 2.7 میلیون دا خو ستاسو طرفه د پیمنٹ انټری شو. د پیمنٹ انټری موږ دا وکړه چې موږ دا شیرز اغستې 2.7 میلیون دا ستا ایسټ ته ډیبټ شوی دی، کریډټ په هغه ټایم باندې تا پیمنٹ کړی دی، نو کریډټ بینک راغی. دې ځې پورې قصه کلیر ده که نه؟ اوس تا ته دا خبره کوي چې ټیک تا په 2.7 باندې دا واغستو، صحیح ده؟ په 2.7 کې ځکه جوړ شوی چې تا د پر شیر پیمنٹ 1.8 کړی دی، خو اکچولی د دې ویلیو په مارکیټ کې $3 دا 1.8 نه ده. نو زه به پکې هغه حساب اوس راولم، صحیح ده؟ نو دلته کې به اوس څه کوئ؟ نمبر اف شیر یوز بای ایچ 1.5 میلیون 2/3 نو 1 میلیون. ګورئ دلته کې دا 2.2 ډیوایډ بای 3 راکړی، دا داسې خبره ده چې په هر یو شیر سه په هر یو 3 شیر باندې به تعالی موږ 2 شیرز درکو. نو مطلب چې تا 1.5 میلیون واغسته، نو 1 میلیون پکې دغه نور رالو. په دې قصه تاسو پوهیږئ، مونږ ته بره ویلیو کنه چې هر یو 3 شیرز تالي نو 2 بسې مونږ درکو. نو 1.5 میلیون درالو، نو د 1.5 میلیون ملټیپلای 2 ډیوایډ بای 3 ته وکي 1 میلیون به دغه راشي، صحیح شو؟ بیا و چې فیر ویلیو اف شیرز ایشوډ بای ایچ کم چې زموږ سبسیډری دی، فیر ویلیو مطلب دا دی چې کم مارکیټ ویلیو ده، نو هغه 3 میلیون رالو. چې 1 میلیون شیرز دي او $3 د هغې ویلیو ده په مارکیټ کې، نو مطلب 3 میلیون رالو. انکریزد سونه راغی په شیر کیپټل کې. نو په شیر کیپټل کې موږ همیشه شیر ریکارډ کوو په نومینل ویلیو باندې. 1 میلیون تاته دا ایکسترا میلاویږي او دا غي نومینل ویلیو دا 1، خو په مارکیټ کې دا غي ویلیو دا 3، نو مطلب $2 به کې تاته پریمیم میلاویږي. نو په 1 میلیون شیرز کې چې $2 ته پریمیم واغستو، نو دا غي ټوټل ویلیو سونه رااله 2 میلیون رااله. نو اکاونټینګ انټری به سونه وشي؟ انویسټمنټ تاسو راغی ډیبټ او براشي کاست اف انویسټمنٹ 3 میلیون. بیا به شیر کیپټل راشي، شیر کیپټل همیشه موږ ریکارډ کوو په نومینل ویلیو باندې، او کریډټ بورډ سره کو شیر پریمیم 2 میلیون، صحیح ده؟ نو 2 میلیون او 1 میلیون، 3 میلیون په کریډټ سایډ راغی او ډیبټ 3 میلیون په ډیبټ سایډ دی دغه راغی، صحیح ده؟ اوس د موږ څه خبره کوي چې ټوټل او فیر ویلیو کنسیډریشن پیډ بای ایچ پر کاست اف investment for use in working 3 to calculate goodwill. کیش ورته د سونه پې کړی دی 2.7 میلیون پې کړی دی، کم چې 1.8 باندې د شیرز اغستی، صحیح ده؟ بیا وی فیر ویلیو اف شیر ایشو، فیر ویلیو دا غیر راځي 3 میلیون، کم چې د کیلکولیشن وکړو، نو ټوټل کنسیډریشن پیډ به د سونه راشي 5.7 براشي. 2.7 د کیش پې کړو، باقي چې کم 1 میلیون د ته میلاو شوی وو دې قصه زه تاسو په څنګه پوه کوم. فور ایگزامپل تاسو ته ما وی چې په 30,000 تا موبایل واغستو، مارکیټ کې دې پرایس څونه دی؟ په 50,000 دی، او د طالب بس یو موبایل بلوم درکړی دی، ایکسترا درکړی دی. نو ستا 30,000 خدا ته اغسته او کنه 30,000 خدا ته انویسټمنٹ کړو، خو ابل موبایل چې ورسره کم راغی هغه او د دې نو ټوټل تا د فایده سونه ورسېدا، نو د کیلکولیشن په دې طریقه باندې کړی دی، صحیح ده؟ چې 2.7 خو زما انویسټمنٹ راغی کنه، او اوس که دې ویلیو زه سیوا کوم فیر ویلیو اف شیر ریشو، نو هغه 3 میلیون راځي، نو مطلب ټوټل به زه انویسټمنټ څونه لیکم 5.7 به لیکم. که په دې پوینټ څوک نه پوه تاسو وکړئ چې دوباره ایکسپلین کوم. سر جی کوم کش چې پې شو کنه پلس فیر ویلیو شو دلته، صحیح ده؟ صحیح شو سر. بل چا کوېسچن یې وکړئ که نه یې پوه. ښه جي دلته جی فیر ویلیو هم دې جمع کېږي نه؟ څنګه؟ لکه فیر ویلیو خو ډېره نه ده که نه سر، جمعي منځ کې ده د کیش پیډ. کیش پیډ 2.7 د پیک خو صحیح ده، دې ټوټل فیر ویلیو ګوري، یس سر. نو 2.7 خو د پې کړی دی که نه، او 3 میلیون که د مارکیټ کې دا خرڅوي نو 3 میلیون ورته نور هم میلاوي دی شي، نو مطلب دا غسته په 2.7 دی، خو دا هغه سیز ایکسترا ویلیو تاله 3 میلیون په مارکیټ کې نور هم کوي، نو مطلب ټوټل ایسټ ویلیو ستا 5.7 شو که نه. یس سر. دلته په یو بل کوېسچن کړی دی الاسټریشن نمبر 7، اوس دې ته غوږ کېدی ښه. وایي Hazelnut acquired 80% of share capital of Peppermint on 1st January 2003 for cash consideration of 1 million. دې ته په سونه باندې 80% شیرز علي په 1 میلیون باندې،
صحیح ده. At the date of acquisition, Peppermint had retained earning of 125,000 and revaluation surplus of 1 lakh. ګوره په هغه ټایم باندې د هغه ریټین ارننګ څونه 1,25,000 د هغه ریټین ارننګ مطلب ټوټل پروفټس د هغه راجمع شوي 1,25,000 او په دغه ټایم د ریوالویشن سرپلس شو نو 1 lakh دا غیر رالو. دا خو جدا خبره شو کله مونږ ویلو چې کله مونږه net asset of subsidiary calculate کو share capital راشي share premium راشي revaluation surplus راشي return earning راشي او fair value of adjustment راشي نو په دې کې اوس موږ ته ټوله قصه کوي. صحیح ده. اول خو د شیر کیپټل خبره کړل چې دا 80% اغسته 1 میلیون کیش بده د لپاره پې کو شیر کیپټل قصه وشو. دویمه مونږ ته وای چې په کم ټایم دا کمپنی موږ غستا 125,000 دا غیر ریټرن ارنینګ 1 لک دا غیر ریوالویشن سرپلس نو مطلب درې خبرې وشوي was at acquisition where the fair value of peppermint plant exceeded its carrying amount by 2 lakh نو کم carrying amount دا غینه په 2 لکه سیوا خرڅیدل شي. At the date of acquisition the fair value of the 20% non-controlling interest in peppermint was 3,80,000 نو په 3,80,000 دغه باقی ان سی آی پاتې کیږي. ګوره د دې چې کم 80% هغه ته په 1 میلیون واغستو باقي چې کم 20% ته دا غیر قیمت سونه دی 3,80,000 نو ټوټل د دې ویلیو سونه رااله 3,80,000 دا شو 1 میلیون دا شو 13,80,000 شو. صحیح ده. خو په دې کې به وسه کول غواړي د دې فیر ویلیو اډجستمنت به کول غواړي. صحیح ده. نو مخه ته ګوري مونږ ته سوي مونږ له بیلانس شیټ د دوانو راکړې دي. صحیح ده. مونږ له هیزلنټ او پیپرمنٹ د دې کم بیلانس شیټ راکړې هیزلنټ د پیرنټ او پیپرمنٹ سبسیډری دی. صحیح ده. وس په دې کې موږ یو خو به تاسو دا وګورئ چې انویسټمنټ سونه کړی دی نو انویسټمنټ کړی دی 1 میلیون 1 میلیون راکړو کنه 80% اپ 1 میلیون اغستین 1 میلیون درغلی. صحیح شو. یو خو دا خبر رااله ریټرن ارنینګ یو تعالی په اکوزیشن ټایم در کړی دی برا دا په ریپورټینګ ډیټ باندې راغلی دی بره چې کم درکړیو اپ اکوزیشن ټایم دی دا پر ریپورټینګ ټایم دی. ریوالویشن سرپلس په دې کال کې دا یو لیک راغلی کنه او بره سونه راکړو د پیپرمنٹ ریوالویشن سرپلس موږ سونه راکړو 1 لیک. صحیح هغه 1 لیک پاتې شوی دی. ریټرن ارنینګ چې تا غستو 0.25 وس ریټرن ارنینګ په دې یو کال کې د سونه رالو 300 رالو. صحیح ده. نو مطلب دغه خسي وا شوی دی په دې کال کې. خجی بیا موږ ته سوي وای کیلکولیټ د فیر ویلیو اف د نیټ ایسټ دا صرف مطلب هغه ورکینګ نمبر 2 وای صرف وکا چې فیر ویلیو اډجستمنت موږ پوه شو. صحیح ده. شیر کیپټل او شیر پریمیم قسم پکې بلکې دلته نشته صرف شیر کیپټل راکړو هغه زم سره راغی 400 هغه سونه راغی 400 دا موږ صرف د سبسیډری خبره کو چې دا خپل شیر کیپټل سونه دی نو شیر کیپټل بعد د څنګه پته د دې نه پته لګي د بیلانس شیټ نه 400 یې غره کړی دا خبره ختم شو. ریوالویشن سرپلس موږ اوس وکتل چې په ریپورټینګ او په اکوزیشن ډیټ دوانه غ سیم دي. ریټرن ارنینګ چې تا غسته 0.25 او وس د سونه دی 300 دی. بیا فیر ویلیو اډجستمنت تراشي 200 دا 200 د کم ځنه راغی د ایمله بر راکړی دي کنه دلته کې ایمله راکړلی ګورئ چې ات اکوزیشن د فیر ویلیو پیپرمنٹ پلانټ ایکسیډ اټس کیرینګ اماونټ بای 200 د دې مطلب څه شو د دې مطلب دا شو د سره څومره نیټ ایسټ دی په کیرینګ اماونټ کې مطلب په بیلانس شیټ کې د سونه ایسټ لیکلي دي او کله چې هغه په مارکیټ کې خو نو په مارکیټ کې دا غي ویلیو په سونه سی ورازي په 2 لک باندې. صحیح ده. نو فیر ویلیو اډجستمنت څه شي دی چې کله ستاده ایسټ ستاده بیلانس شیټ نه په مارکیټ کې ویلیو سی وای دا غیر اډجستمنت کول غواړي نو مطلب په 2 لک هغه سی وا راځي نو 2 لک هغه مونږه الته کې ولیکل چې یاره 2 لک به کې دغه ډیفرنس راځي. اوس دوه سایت ته جمع کا نو اکوزیشن ټایم د ټوټل جوړیدو 825 ریپورټینګ داغه جوړیږي 1000 باندې. صحیح ده. نو مین ډیفرنس په کې د ریټرن ارنینګ راغلی دی. صحیح ده. هغه سونه ډیفرنس جوړیږي 120 او دغه فرق صرف راغلی باقي سيزونه یو شان دي. فیر ویلیو اډجستمنت اکوزیشن او ریپورټینګ ډیټ باندې هغه سیم راځي موست اف د ټایم. صحیح ده. نو شیر کیپټل بیلانس شیټ کې راکړی دی هغه شیر پریمیم نه چینج کیږي به سیم ټو سیم راځي. ریوالویشن سرپلس په اکوزیشن ټایم راکړو هغه 1 لیک ته په ریپورټینګ ډیټ راکړی هم په 1 لیک ته. ریټرن ارنینګ په اکوزیشن ټایم 125 راکړی دی او په ریپورټینګ ډیټ هغه 300 ته ختی دي. خا اوس په دې 300 ته چې ختی دي ریټرن ارنینګز
نو مطلب د سونه فائدہ کړی دا د پروفټ سونه راغلی دی 1,75,000 راځي کنه. نو په 1,75,000 کې تاسو نه غستیو 80% غستیو، نو هغه 80% به هغه ماینس کیږي بیا. صحیح ده. بیا فیر ویلیو ایڈجسټمنٹ، نو د قسم ورته وکړه چې ستاسو د نیټ ایسټ چې کم په بوکس او کم په مارکیټ کې بیا خرڅیږي، نو پای کې 2 لک فرق وو، نو هغه 2 لک به کې دلته کې منشن کی. په دې تاسو پوه شئ کنه یې پوه؟ نور سر چې پوه شو، یو د هغه چې د عددونه چې لیکلی دا ولې دغه صحیح لیکلی؟ مثلا 1 لاک نه د لیکلی، سل یې لیکلی کنه ریوالویشن سر پلس. ښه ګورئ، په زم په اکاونټینګ کې هم کوشش کوم چې موږ ته خبرې اسانيږي. دا ټول فیګرز چې دي کنه دا په 1 لیک کې دي، نو برې تا ته لیکل دي چې دا 3 زیروګان پکې سایلنٹ دي لکه راوند اف ټایپ دي. صحیح ده. برې چې تا ته رکړې 3 زیروګان خبره نشته، نو د دې اصل کې مقصد دا دی چې دا کوم 400 راځي کنه دا 3 زیروګان ورسره دي، نو مطلب دا 4 لیک ته. او چې بره کله تا ته دا فیګرز وښیي نو مطلب هغه پکې سایلنټ کړي دي. کو زه بار بار هغه لیکم نو دا نمبرې ماته ډېر اوږدېږي او کمپلیکس کېږي. صحیح ده. نو چې دغه پکې راوند اف کړي نو بیا خبرې سمپل شي. صحیح شو سر جی. دا تاسو ته په کوېشنز کې په کټ کې او په ایگزام کې هم راځي، نو دغه ته ګوره چې څونه نمبرې پې اف کړي دي. اصل کې دا 400 دی او دغه ورسره ولګي نو 4 لیک شو. دا 1 لیک دی، دا 1,25,000 دی او دا 2 لیک دی. دا بیا 8,25,000 دی او دا 1 میلیون جوړیږي. قاجی مخې ته دغه ټیسټ انډرسټینډ 2 را کړلې وای پریپیر د کنسولیډیټ سټیټمنټ اف. خادل ته کې یو کار کړی دی، وای دغه صرف دغه کړی کنه انکلود آل ریلیونٹ ورکینګز، مطلب دغه پکې ورکینګ نمبر 2 ته ایکسپلین کړو بره. او تاسو ته وای تاسو ټول وکړئ. صحیح ده. نو کوشش وکړئ دا ټیسټ انډرسټینډینګ نن پسې وکړئ. دغه خو یو ټاپک شو چې فیر ویلیو ایڈجسټمنټ با څنګه کیږي. صحیح ده. دا غي سمپل خبره څنګه ده، مونږ خو کانسپچولی ریډ په ډیټیل باندې وکړو کنه چې څونه بوک کې قصې را کړې، ما کوشش کوم چې ټول درته ایکسپلین کوم. خو په کوېشن کې به څنګه کیږي نو تاسو په کوېشن کې الریډي ګیونی چې په دونه باندې سیوا د صرف پکې دا غي ایڈجسټمنټ وکړه. پس پوه شوي کنه. نو کانسپچولی بوک کې مونږ ډیر وي، خو په پریکټیکل په ورکینګ کې هغه څنګه دی او تعالی په کوېشن کې ګیون درکړي چې نو فیر ویلیو ایڈجسټمنټ ته په اکوایرینګ ډیټ او په ریپورټینګ ډیټ باندې غوړي کا خبره ختمه. خجی وس بل لازم انټرا ګروپ ټریډینګ. انټرا ګروپ ټریډینګ څه ته وایي؟ انټرا ګروپ ټریډینګ مطلب دی چې دا پیرنٹ کمپنی او سبسیډری کمپنی د اغستونه مخکې د دوی یو بل سره کاروبار دی. صحیح ده. وس چې د یو بل سره د دوی کاروبار دی نو دوی به د یو بل نه سیل او پرچیز کړي. صحیح ده. انټرا ګروپ ټریډینګ مطلب د یو بل سره کاروبار کړي دی. یا فور ایگزامپل تا دا کمپنی واغسته سبسیډری او دا غینه پسوم د یو بل سره کاروبار دی. مطلب خو دې نه کنه چې دا یو کمپنی واغسته فور ایگزامپل زما د موبایل دکان دی یا موبایل کمپنی دا زما موبایل جوړوم او ما بل کمپنی واغسته اول ته کې چې دی فور ایگزامپل هغه بایکس جوړي، هغه کمپنی ما واغسته. د دې غستو مطلب دا نه دی چې اوس به هغه بایکس نه خرڅي، هغه به موبایل خرڅي. دا غستو مطلب دا دی چې هغه به ما بایک جوړي او بایک به خرڅي، زما به موبایل بزنسي خو زما سبسیډری دا دغه پروفټ به زما پروفټ چې څونه پکې ما انویسټمنټ کړی. صحیح ده. اوس د دې موبایل او د بایک بزنس د یو بل سره کاروبار دی. د سپارټس دی یا د سامان دی چې د یو بل نیمګ الو خرڅو. صحیح ده. سیل پرچیز د یو بل سره کیږي نو دا غي کیلکولیشن بای ز پیرنٹ او سبسیډری بیا موږ څنګه کوو. صحیح ده. خو دلته کې وګورئ دا قصه اسانه ده، دونه ګران نه ده. وای پی اینڈ ایس parent company subsidiary company may well trade with each leading to the following potential issues: receivables and payables. دو به د یو بل صحیح receivables and payables به effectively cancel each other out. ګوره پیرنٹ او سبسیډری دا خو د یو کس دی کنه، نو دا چې څونه پیبلز دی او ریسیوبل دی نو هغه به افیکټیولی کینسل ایچ ادر، هغه به یو بل ختم کی. دا خو داسې شو چې زما په ځان باندې پیسې دي، د ځان نه به زه څنګه عالمه کمپنی خو ستا شو کنه. نو دا خو داسې نه ده چې ستا پیسې دي او اوس ته وایې چې یاره زما ځان ته پیسې دي، دا خو سنس نه لري کنه. نو ریسیوبل او پیبل به د یو بل سره کیسه کېږي، مخ سره به کینسل کېږي. بیا dividend paid by the subsidiary recognized as income by the parent. Similarly, if a dividend is paid by one entity and received by the other, the net effect of this in the group is zero. صحیح ده. اوس کم ډیویډند چې د سبسیډری نه پیرنټ ته راځي، صحیح ده، نو هغه به څه کېږي؟ هغه به هم زیرو کېږي. په خبره باندې پوهېږئ؟ هغه به انکم ریکارډ کېږي د پیرنټ دپاره، خو د هغې افیکټ به څه راځي؟ زیرو به راځي. بیا انریلایز پروفټ خبره راله.
اوس دغه خبره لګه بدله ده. Unrealized profit on sales of inventory between the parent and the subsidiary. So that you can understand this concept, consider the following question: can you make a profit if your right hand sells goods to your left hand? هغه خبره شو کنه چې تا په ځان باندې څه خرڅ کړي نو ځان نه به ته ګټه وکړي. Obviously not. And for the same reason, a group cannot make a profit when one part of the group sells good to another part. نو مطلب ته لکه دوانه کمونیستا دی یو په بل باندې خرڅ وکړو نو مطلب ستاسو کیسه ګټي څه خبره نشته. صحیح ده. نو unrealized profit چې دی خیر د هغې خبره لږه بدله ده، هغې له به راځم. فرق ورته وایي. صحیح ده. Current accounts. If P and S trade with each other, this will probably be done on credit, leading to a receivable current account in one entity and payable current account in the other entity. مطلب دا دی کدی پیرنٹ په سبسیډری باندې سیل کړل سبسیډری ریسیوبل لازي. صحیح ده. او د سبسیډری د لپاره پیرنٹ چې دغه پیبل لازي نو کې افیکټ به یو بل سره زیرو کیږي. This amount should not be consolidated because the group would end up with a receivable to itself and payable to itself. لکه ته په خپل ځان ریسیوبل می او په خپل پیبل می. Receivable and payable would consequently be overstated in the consolidated statement. نو بیا چې کله ګوره قصه په دې کې دا ده کته چې سبسیډری زما ریسیوبل دی ته بیا ګروپ اکاونټ راوځي کې نو پای کې با تخپل ایسټ چې دی هغه بستا اورسټیټ شي. مطلب تخپل ځان ریسیوبل کړی دی نو بیا هغه اورسټیټ راځي دغه شان بستا پیبلز اورسټیټ راځي. نو دا بیلنسز بس کېږي دا به کانټرا کېږي اگینست ایچ ادر یو بل سره به ختميږي. Note that the reporting date there may be assets in transit between the two entities, either goods in transit or cash in transit. Accounting for asset in transit do not transit مطلب دا دی چې د سامان دی یا کیش دی چې هغه تاته میلاویږي د دې کمپنی نه. صحیح ده. یا کیش د دې کمپنی راځي نو هغه پارت چې هغه مونږه اس سی سلیبس کې نشته مونږ صرف د ریسیوبلز او د پیبلز خبره کوو. صحیح ده. نو په دې باندې دا کوېشن دی یو کار کړی دی. صحیح. یو 2 منټه شته وبې ګزار دلته کې دوم یو الستریشن را کړی دی چې تاسو په دې خبره پوه شئ. پیرنٹ کمپنی دا سبسیډری کمپنی دا انویسټمنټ را کړی دی نان کرنٹ ایسټ د دوانو را کړی دی بیا کرنٹ ایسټ انوینټری ریسیوبل بینک را کړی دی equities and liabilities را کړی دي. صحیح ده. خپل خبرې لرازو وای پی acquired 75% of subsidiary on 1st July 2005 when the balances on S retained earning was retained earning the subsidiary را کړی دی. بیا وای P paid 3,500 for its investment in the share capital of S. مطلب د چې سونه 75,000 پے کړی دی هغه د سونه پے کړی دی 3,500 for its investment in the share capital of S. At the reporting date, P recorded a payable to S 400. These agreed the correspondence amount in S financial statement. ګوره reporting date چې راغی کنه دا پی چې دی اس ته په 400 باندې پیبل دی. مطلب پیرنٹ کمپنی با سبسیډری لا 300 روپۍ ورکړي. پیرنٹ کمپنی به څه کوي 300 روپۍ به سبسیډری له ورکړي څه سودا به دې کړي نو داغه سودا به پاتې شوي. صحیح ده. وس چې کله زه ګروپ جوړوم نو په ګروپ کې به یو خو زه خپل ریسیوبلز لیکم یو خو به زه پیبلز لیکم. نو په ریسیوبل کې به زه لیکم صحیح ده د سبسیډری طرفه چې پیرنٹ 300 ریسیوبل دی او پیرنټس په اکاونټ کې به زه لیکم چې سبسیډری په 300 پیبل دی. نو دوانه زګونو کې خبره غلطیږي ځکه زه از ګروپ از ون جوړوم نو په ځان زه په خپل ریسیوبل شوم په ځان زه پیبل شوم. د دې اډجسټمنټ به موږ څنګه کوو. اډجسټمنټ ډیر سمپل دی. موږ د څه کار وکړو دلته کې چې زم کم ریسیوبلز راځي مطلب د پیرنٹ کمپنی سره ریسیوبل میرا وغستو او د سبسیډری کمپنی ریسیوبل میرا وغستو. صحیح ده. نو دا 300 به زه د ریسیوبل نم ماینس کما بیا چې کم پیبلز زه کیلکولیټ کوم د پیرنٹ کمپنی پیبلز برولم د سبسیډری کمپنی پیبلز برولم او دغه 300 به تی ماینس کم. سمپل خبرې څه شوې نه ټاپک سره فیر ویلیو اډجسټمنټ مونږ وې طالبای په ګروپ په کوېشن کې درکړی چې فیر ویلیو اف اډجسټمنټ ستاده دی په ورکینګ نمبر 2 کې به مونږ هغه جمع کو په اکوزیشن ډیټ او په ریپورټینګ ډیټ. سیکنډ پوینټ مونږ وې انټرا ګروپ ټریډینګ دا یې کیلکولیشن مونږ څنګه کوو کله چې کنسولیډیټډ بیلانس شیټ جوړوم ټوټل ریسیوبل براجم کم د پیرنٹ او د سبسیډری او هغه انټرا ګروپ ټریډینګ ویلیو به تی ماینس کم بیا چې د پیرنٹ او د سبسیډری پیبلز راجم کما دا غینه به هغه سیم ویلیو ماینس کم مطلب دغه به ټریټمنټ شي په کیلکولیشن کې. ټایم آلموست ختم دی خو چا څه کوېشن نو ګروپ ته راځي. صحیح ده. صحیح ده سر جی مننه. سبا به ان شاء الله ان ریلایز پروفټ کم د چې پر پوم وي هغه بس وکړو نو آلموست ختم دی بیا. یو میډیا ریکوزیشن پاتې پر پاتې شو میډیا ریکوزیشن دوه ټاپکس دی بګي. صحیح ده.
صحیح ده سر.